ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی نصري، ستاسې ورور، ستاسې ملګری. تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د نن ورځې درس ته، او امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ او د صحت په جامو کې به یاستئ. لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې دا څه تقریبا ډېر وخت کېږي چې موږ یو نوی پلیلیست په خپل یوټیوب چینل باندې ریکارډ کړی ده، شروع کړی ده، چې په لنډ وخت کې به انشاءالله هم دلته په خپل یوټیوب چینل باندې اپلوډ شي د ډېرو دوستو ملګرو په غوښتنې سره، چې هغه ده پروډکټ هانټینګ کرایټیریا. پروډکټ هانټینګ کرایټیریا دوستانو څه ده؟ لکه دا تقریبا دا به 12م کلاس وي چې لګیا یو درته کرایټیریا داسې لکه خپلو اصولو مطابق ته ورته وایي چې دې کرایټیریا زما پروډکټ چې پروډکټ را پیدا کوي نو دې کرایټیریا سره به یې ګوري. صحیح ده؟ نو خپل د خوښې کرایټیریا به نه ګوري، مارکیټ ته به ګوري. صحیح ده؟ هغه کرایټیریا بیا چې د زده نو کرایټیریا که چا زده کړه نو بیا دا هماغه کرایټیریا کیپا هیله یم ځان ته پرچیز کړي، چې چا هم پرچیز کوو نو ما سره تماس ونیسئ، انشاءالله ټول ته په ارزان ریټ کې زه پرچیز کوم. کیپا او هیلیم 10 دا دواړه څه شي دي؟ دا مکمل کورس وګورئ بیا په دې پوه شئ. نو خبره مې کوله د ایډوانس پروډکټ هانټینګ کرایټیریا د یو کورس موږ په خپل یوټیوب چینل باندې سټارټ کړی ده چې نن تقریبا د هغې 12م کلاس ده. راځو نن نوې موضوع دا ده چې پروډکټ هانټینګ کرایټیریا فور پی ایل مارکیټ، پی ایل مارکیټ پلیس یو کې. د یو کې مارکیټ دپاره که څوک ملګري لکه نسبت یو کې مارکیټ پلیس نسبت یو سی مارکیټ ته ورکوټی مارکیټ ده، که هغه ملګري په یو کې کې مطلب چې یو کې کې بزنس یو کې مارکیټ یې خوښ یا د بزنس ماډل کوي او یو کې کې پی ایل لانچ کوي، نو د هغې لپاره کرایټیریا اما پریویس کرایټیریا به هغه کوئ. که زه یو بل سلایډ هم دلته اډ کړم تاسو سره. صحیح ده دوستانو؟ نو لکه څنګه یادونه ما وکړه یو کې مارکیټ نسبت یو سی مارکیټ ته وړوکی مارکیټ ده. ګوره امازون کې داسې یو ښه آپشن دا ده چې امازون کې تا یو د پی ایل مارکیټ دی زده که هغه به مارکیټ پلیس دی چینج کړي، دومره تغیرات به نه وي، هغه به په یو ورځ کې تا هغه زده کړي. نو دا اتومیټیک سیستم ده چې یو پرایویټ لیبل دی زده که د یو سی مارکیټ، نو هغه پرایویټ لیبل کې دومره تغیرات نه وي د یو کې مارکیټ. سیده خو لږ ټیټ به وي، نو هغه په یو ورځ کې به یادولی شي. صحیح. نو چې کله هم ته یو کرایټیریا سره پروډکټس نه را پیدا کېږي کوشش کوه خپله کرایټیریا به لږ چینج کوه. صحیح ده که نه؟ فکس کرایټیریا به ته نه ساتي چې یو کرایټیریا کې درته پروډکټ نه را پیدا کېده نو په خپله کرایټیریا کې به چینجز بیا راولې. صحیح شو؟ لکه دا مې هم درته ویلي یو کې مارکیټ نسبت یو سی ته وړوکی مارکیټ دا ښه مارکیټ ده، پاونډ دی او هلته ډالرز دي. نو دوی کې به هم هسې پروډکټس ګوري چې امازون پکې نه وي او نه پکې هسې ډامیننټ سیلري پکې چې بیا ستا مقابله کې برانډ هم نه وي. صحیح ده؟ competing products must not be more than، نو دلته به لږ څه کم تغیرات پکې راولي. دا خبره به هم دلته بیا دی چې په یو کې مارکیټ که په یو سی مارکیټ کې پروډکټ دی باید سیزنل نه وي، همداسې پروډکټ دی باید ټرینډي نه وي. ټرینډینګ به په څه شي معلوموي؟ دا په ګوګل ټرینډ باندې معلومیږي، او سیزنل پروډکټس ته په کیپا او هیلیم 10 باندې معلومولی شي. صحیح ده؟ د هغې مکمل هغه پروډکټ ته مکمل ګراف وګوري بیا تا ته معلومیږي چې دا پروډکټ سیزنل ده او که ټرینډینګ ده. بل موږ سره راځي پروډکټ ریټینګ 4 موږ ورکړي دي، دا ته خپله ویلي سره راکولی شي. اډ ویلیډیشن دی تېرې ویډیو کې ښه مثال در کړی و، هغه ویډیو بیا وګورئ، په دې به هم ډېر ښه پوه شئ. همداسې ریویوز ته به وګورئ، ریوینیو باید ښه اوسي د پروډکټ. ایوریج پرایس د خپل ډیپینډ د خپل بجټ ریکوایرډ ته وګورئ چې ستاسو څومره بجټ ده هغه مطابق دې ته هغه وکړئ. همداسې minimum search volume weight must not be more than Google trend frequency چې کومه ده. ګوره دوستانو دې کې به څه تاسو سره دغه وکړم، یو هغه تېره ویډیو مو ولیده هماغه ویډیو مطابق به نه شاید هېڅ فرق به پکې نه وي، فرق به دا چې خپله کرایټیریا کې به تغیرات راولي. صحیح ده؟ نو که بیا ډېر ملګري هغه چې دي په کوم مارکیټ زه دلته کې هیډ کړم، دلته یې نوم لیکنه وکړم ډېره به ښه وي. زه تر هغه انټرسټډ دي په کې ایس ای مارکیټ کې، کیسې او یو ای مارکیټ کې. صحیح ده؟ ګوره یو ای چې دا یو ای او کیسې دي کې زیاتره کیپا دا مین ټولز کار نه کوي، نو بیا هلته هم شته دي. ګوره یو ټول په یو مارکیټ پلیس کې ولې کار نه کوي؟ چې کله د هغه ټول سره د هغې سافټویر سره د هغې کنټري د پریویس د 2 years ډیټا ورسره نه وي، نو هغوی بیا په هغه کنټري کې هغه ټول نه لانچ کوي. صحیح ده؟ بیا نور وجوهات هم کېدلی شي. نو یو ای شه کیسې شه دې کې دا کیپا ډېر یو ښه ټول ده چې بدبختانه په دغه دوه مارکیټو کې دا کار نه کوي، تر اوسه دلته لانچ شوی نه. انشاءالله نیکسټ ټایم کې به ډېر لانچ شي. نو خبره مې دې پورې کوله
چې یو ای او کې اس ای مارکیټ بیا نسبت یو کې ته واړه مارکیټ پلیس دي. اول یو اس ای شه بیا یو کې ده، بیا یو کې نه چې واړه مارکیټ پلیس دي کې اس ای ده، یو ای مارکیټ ده. ښه مارکیټونه دي. ګوره دا په یاد ولرئ چې یو ای مارکیټ کې چې ده د اټوموټیف پروډکټس نه دي ډېر زیات ښه سیل کېږي. اوس د یو کې او یو ای چې ته بزنس سټارټ کوي نو هلته به ته یو کې کې به ایل ټي ډي جوړوې او په یو ای کې به ته په یو اس ای کې به ایل ایل سی جوړوې. نو واحد دا دوه ملکونه دي چې په یو ای شه او کې اس ای شه دلته تا ته ایل ایل سی د ضرورت نشته. انډیویجوال سټارټ اخیستلی شي. که ته د بزنس دې زیات شه نو بیا به ته ایل ایل سی ورته جوړوې. نو یو ای کم انویسټمنټ نه سټارټ اخیستلی شي. زیاتره ملګري چا سره چې انویسټمنټ نه وي او ښه مارکیټونه دي چې چا سره انویسټمنټ کم وي نو دلته بیا سټارټ واخلئ. صحیح شه دوستانو، دا یو ای شه کې اس ای شه د کرایټیریا کوشش کوئ څه ناڅه هیلپ له ګوګل نه واخلئ، چیټ جي پي ټي نه. دا ما خپله کرایټیریا مطابق پروډکټس بیا تاسو خپله کرایټیریا کومه کرایټیریا چې د ستاسو خوښوي نو د هماغه کرایټیریا مطابق به پروډکټ ستاسو سره راځي. نو خبره هم وکړه د یو کې کې اس ای یو ای مارکیټ که دلته پی ایل لانچ کوئ نو پی ایل لپاره ښه مارکیټ پلیسونه دي. دا ټول کرایټیریا خپله کرایټیریا ته وګورئ، خپل بجټ ته وګورئ او نور دا خو بیسیک کرایټیریا ده. دا ټایم ټو ټایم چینج کېږي. دا یو جنرال کرایټیریا جسټ فور پریکټس. نور خپله کرایټیریا را پیدا کوئ. کوشش کوئ ویډیو نور ملګرو سره شریک کړئ. نو زه به همدلته ویډیو را سټاپ کړم. که بیا هم کوم ځای نه وي پوه شوئ نو له ما څخه کمنټ سیکشن کې پوښتنه وکړئ. انشاءالله خپل کوشش کوم چې ټول نه ښه ځواب درکړم. نو بیا هم درته ووایم چې که پرایډیبل که تاسو په یو کې کې اس ای یو ای او کې اس ای مارکیټ کې کوئ نو کرایټیریا خو دا ما جنرال درکړه. نو کوشش وکړئ دا جنرال دا فکس کرایټیریا نه ده، دا چینج کېږي. خپله کرایټیریا وګوره چې کوم خو صرف دومره کوه چې ستا مقابله کې نه یو ښه برانډ اوسي او نه امازون وي. نو مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.